السلام علیکم څنګه وي خې وي برابر وي ټیک ټاک سور کې وي علیکم سلام ملک صاحب څنګه بس خې ما برابر ما ټیکی او ټیکی ما وای کنه سپی غام نه نو نور خبره خو وروسته کو د دې ډیم په باره کې خبره کو ڈیم پہ بارہ کی خبر ہی کہو ہاں ڈیم پہ بارہ کی بس خبر ہی کہو دا خیر سرا نو دا ڈیم پہ بارہ کی دا خبر ہی کہو چہ خان سے بو آڈر کڑے دے یارا او دا گو خبر منگا بار تا نیشو غور دا وایا ہاں نو لکا مسافر رونو لم دا پکار دی چہ دے ڈیم کی امداد ہو تی بالکل ملک دا زمونگا ملک دا فار دے ملک تا با دا کور پا نظر گورو چی دا کور پا نظر باندی موتو کتا نو مونگا با ترقیو کو او دا دا ہر پاٹے والا فرض جوڑی گی لکا چی دا دا پاکستان دا فائدے دا فار دے او دیکی دا ټول ملک فائدہ دا نو ہر پاٹے والا پکار دی چی چاسو نو سیا غن امداد پکار دے بار نور وای تا نو بس دا سه خبری دی مونږ به ان شاء الله تعالی چې خان صاحب کما وینا کړي دي نو پاکه به مونږ اعتراض نشو کولای ځکه چې مونږ مشر دی کنه نو پاکه به مونږ چې اعتراض بالکل ملک صاحب خان صاحب په خلبان او خلق ارس کوي او ګلالی به کی خبره اترې کړي وي ہاں چہرہ دا خان سے پخلبا نے سوک اعتماد نہ کی او پیسے دا بار ملک نہ ناراضی او پخپل اٹھنو تو ولاڑا او پاگے خو خلق اعتماد ډیر زیات کی گنا ډیر اٹھنے اغستی یارا ری پرو راز بدر تا دا وے ما کنا چہ بدے من خلق اعتماد نہ کی او دے پخلبا نے سوک یقینا دا ولے دی الیکشن کی چکم دے دی دونیم سو اوٹی آغاز تے دونیم سو آو دالاوی زمان پا خلیوانی خلق احمل کے خان سے پا خلیوانی عمل لکے گورا خان سے زمانگا مشر دے او دا خان سے پا خلیوانی عمل کرو وزیر آزم نے وزگف خوندنے او کنا ملک سے دا خوی لکا سے بس خبر کرو دا خبر ادا دا و دبلی نی دے خبر کم پدی الیکشن کی اغس کی یو نیم سال ووٹا یو نیم سال خوچ سڑے ڈانگے و در اغم اخلی او دو دا خبر ادی سید یارا یارا دشمن نی پکرا پیدا شو ویسالو اغا ویسال او خنن نه د دشمنی خبرې نه کوینن مر دوستۍ خبرې کو دوستۍ خبرې با کو او یار عارف خان رورا چې راته ویل کنه د دشمنی خبرې باندې کو او ضروروالې د دوستۍ خبرې با کو او کنه ګره السلام علیکم السلام سلام وی سنگي خیر د خپل وای خیر خیرونا تی بیتونا غدی کنا شکر دے خیر دے خپل آلوائی تا خیر خیر دے خیر دے را دا وای کنا تا سی کریم ریم دی شروع کردی کسا دی شروع کردی تا خوز پیم شوی غلی غلی والی یارا یارا تا مال دا وای را تا چی سپیم شوی دا سخوری کریم دی شروع کردی کسا نگا چل لے یار نو خبر دا سے دے چدا خبر دے یار بی خس یار سلو دی یار لگے تیز دے کا یار اس خبر صحیح کر دی او کنا لگ دے دا خبر تیز کا چمنگے مارو کنا یار ہاں نو دا دا پٹواریاں چی بھائی وے من ڈیم لوی پی سی نہ ورکو اے رورا دا سے خبر دا وصال بھائی او څنګه تی باندې خو خدای کنا او خیر ده شکر دې دلته کې خو په باران ویله بو په کول عمل او راغله قوانی
يلا تا دا پسې دې پر روان کوم یو طرف دوه دی؟ درې ورځې پاتې دي صبر وکړه. روح ما څه کوم دښمنی کړی دې چې ما دې یې نه شي راتلې یار. ته وې دې دلته ټوټي ټوټي کوم نو هغه و ماشوم ملک ته هغه و چې جلات خان ما ټوټي ټوټي کوي. زه په پاکستان کې څه کوم؟ اے دماته ویلیو چې زه په پاکستان ته درځم او پرېدم دې چاته. نه نه د سپینې نه وی وی پرېدم بدی خو چې کله د سپخیر وکم خالق په خیر کې به مې فریدي وخت یار چې زه ډېر خوښ یم جوړ ما خوښ یم بیا مړه په خیر نه نه دا چې لم په کې مونږ ته جوړ یار لاسه خبره ده کنه دل ما ته دښمنی نشته رورا ته دې وی پاتې یو دې وی پاتې یو کوي وا خبره پکې دا ا الوچای مې خبره کې دې په لې خبره نه وای مکمل قلار رورا یار دا غستا و د خپل تو هغه خبره ته پرې نه چاغره ته سوي کنه خوایا وصال به یې ګورا زما ستا خو دښمنی نشته خو الوچای سره بس کوسه ایرورا نوز ما استاد چه دشمنی ده یارا نو آخو تیب تکنه خواه مغا لوچه ای سر بسه کن بود ایرورا پاتی سره مینی یارا رور مینی یارا زو خواه مغا خو تیب خبر رکن یارا خواه مغا لوچه ای سر بسه کن بود خدای وا خبر در تکم مثال بایی که ملده دی بلی خبر نه قدر شو یارا او بل چې تا په ما باندې نه قلارې دي دا نوم را باندې تا یې خې با تینګنه الوچې د خبرې نوې قلار شه د الوچې د خبرې ای وسالا مړه دا د الوچې خبرې نه قلار شه کنه یار اسره زو د ډیم طرف ته پر اخو زه قلارې ډیم باندې خبرې کوي اره په ما لوې خې با تینګنه دارابانه دی وشال بای دا څه خبره دروره خبره کوا کنه یارا زه تا ته وې متا چې په معلومی خې کنه باتینګړه ناغي بس کی سي اورورا خبره دا سیدا چې ډیم جوړی کی او داغه د پارا چې کوم نه خان صاحب خبرې کړې دي او د خان صاحب خبرې نه غورځه اورورا بلکل مونږ دلته کې پرونوم میټینګ شوه ده دوه درې شوه دي او صرف د بارسلونا نه ول تقریبا 1 کروڑ روپۍ پاکستانی غونډې کړي دي مسافرو او کنه یار او نور خو خې کنه برابرې کنه خیر ده شکر ده خپل حال وای خې بس خیر ده یار بس خبره ده ده نور و نور و از ما استاد پات نه پرید و خا دې چرته ملک سه مو یار باندې مستیږي بیا وای چې ویارې دو دا خو به خیر ده یو سو هفته به پکې جنگ بندي وشي او کنه یار یو سو هفته به پکې صلح وشي جرګه به پکې وشي او که بیا خبره تا خاصو به به جنگ ته والو یار اخو در تا ګوره اخو در تن زکه سنوم چې معاملہ د ډیم ده خو په کوم نه چرتا ست تیسری ګرنه اے دا څه خبره ده لګه خبره تم پرې ده کنه دا غم اور کنه ګوره نن دې پریګدم زکه چې ډیم خبرې دي خو پریګدم نه نستر ګسری ګرځما دم نه نو استر ګسری ګرځما اے خبر تا وکړې ده نو ما خو درته په څړې توپ خبره وکړه او چې تا دا خبره ترخیق لکنه وشال به یو ور رمانه ما غوې کینې ور رمانه ما غوې درته نن وړې ده ګوره او ګوره وشال به یو ور تا ته ما سنې دی ویلي او ته زمانه خره وړې دي یار دا مثال د امریکای دی دې په پټه راته ویږي سړي دا دا خو دې نسونی مار دی یار نو ما روغه روغه کې او کنه پروغه کی بیل انجا کوي یار ورایګه چې بیا د تسوي وې ما خو درته اسی خبره کوله ته خو غوسه شو بیا دا څه خبره ده کنه چې ما تا ته سنې دی ویل زمانه بم نور غلا شي وصال به یو غلا خبر دی نه خا دا ایوان ملک زپه کې پیسې لکومه
هغه د لواده کوي او تو اخوا دی اخوا کی هغه وي دا ما کشر رور دی زه پې خفه کېږم د ده کشر رور یم خو انګرېز سه واده نه کوم بیا رو نو تارې اوس په سپین کې مسلمان هغه چرته وګوري یاره ولې مې نه ګورې روره نو دا د دزې مواري ده چې یوې دلې وکته بس دغه ته مسلمانه که کنه روره خو خبرې ته غوږ کېده ای وصاله او زما په خبره ټینګ یې که نه یې اخو ګور لا سي چلې چې ته مال دمکیا نه راکې تا مال رینګ کړو چې زب وای لس کسان را ولما او وای زه خو تا نه یریګم او ته خو دې وای ډیر خطرناک سړی تا مال وی یاد دي در ته رینګ چې دې را لکړو یوازې خو ما نه یریګي اے یرا دا اللہ نے پکار دستانہ نہ نہ پکار خدای وا خبر در تا کوم لا کما خبر می چې در تا کې پدې غور وکا او دا خبره وکا ګوره مکا وا به با خپای ګوره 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 زما دی باړی ته صرف ګوره دی لاستا دومره دومره خطرناک سړی ماشا الله لاسې د دې کو او پهلوان نه زه خو یره ولا ملکا اے رورا نو دا بچا کوا اے وسالا تعالی ما ګوره مخکم چې لنج در کله او چې واب تکره ته دی خزا والا نقل نو قسم په خله کې بلې پرې دمه نو دا اوریجنای مور نه جوړه شوې ده هغه هسپتال ډېر ډېر ورې دا څه خبره به وکړو چې مسلمان به ځکه ما څه خبره خو نشته یا دا ته کوم هفته یادې پدې دا پتی نوم شته ډېر روانه هفته کې چې راته خزا والا نشي مثال نو زما صبر غټه لانجه ده غټه لانجه بس اخو داسې چلې ما خو در د ویلي چې زراشم خوشتي وکاو واسینه تراله بیا وې چې نته ملمې یو ما معاف کړې یو جنگ مګ نکو یریګ میدا ته خبر اورا باچا در ته په گیپ کې با تینګل در لګل او زه در ته وره په گیپ کې مولې در لګم ما پره ما کا وایا زبرو کا کر پته په دې په دې لګي او دا ته داخله کوس دې په ویډیو کې کارونه مکوې یار ملک سے ته وایا او وساګ ایرورا خبره داسې ده چې موږ ویډیو شروع کړې ده تاسو په ویډیو غانو کې کارونه مکوې کنه دا هډېره بعد خبره ده بالکل زتا دوام دي کمنټ کې خو جنات خان تاسو ملک نه وي ټول لرته وي باتینګړو باتینګړ دا ولي ایلکا گورا کنا گورا دا خبر ترخیقی کی او مکا او پا اصولو در تلیگی ما کد اصولو نو باسم نو خودش تکا بده دست بده را وکنم ای دست بده را وکنم گورا مکا وای آخو تو استا سر عارف خان نسته تاوی چی ما سر عارف تینو مون دویو پوشوی خو عارف پا دی معامله کی نرازی تا با پایی پاکستان نخلاسی خودش تا خاطر می لڈیر کل را و دی پیر را پیمان کل خاطر و کم ویسال گوره دا دماغ ما می نور نکانه که گوره آقا ما لبا تستا چی چا سر کلم جنگ راشی نتزان سر عارف خان بوزی پوشوی بی ازان بی بچکی خو جزا کل راشم گنا یه رو هم دا سو مربانی و که کنا چه ما سر دا با سو نمکوا خبره دا سیده کنه چه گره خوله ما چنگه و خوله دیم پده بلا ویدیو که چنگه کلی ده خوله ما چنگه و دومره ساله نی در نیه ریگه ما نه تلا خوله چنگه که چه دابره نویرگی تطرونه ساله اگه خوال نده کم خوال سره چه تو ویدیوگانی جوره باقی کی با دیو دوبام بریکتم دینا اخوړته دی وای غورزو مو یې څه یو په کې درته سم په خله چی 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 ګورې دا پیمان دی اخوړته به دی گزار کم به دی لاس دی لندن پر اخلاصي نو پس ما له خطر نه ځي کمال تا اے ته دا سي مهرباني مو کا ګورا کاټر بدمارش ګورې بازان نه نه ټوله ښا د دماغ مو در تا ګورې اوس ور واغست ګورې ښا ها بس خبر ادا سي دا کنه چې مال تارې راځي او زه چې د کلو ورغوم دا چې ګوره تا ته ما ډېر صبر وکړ ګوره ډېر صبر مې درته وکړ نور ولا په کله درته صبر وکم نو بس په میدان لګي کنه لګي راځي پاتې دي په میدان چې چم بدي چې چم بدي
وساده وساده پر یبه پستا په سر باندې نیروانی ویبه زمو په سر باندې نیروانی ګوره زه خو به دې وینو سکما ستا وینې چې روان شي سکما یاران سلامات ته برګې کته پورته کې داسې به یې خدای شته چې په تبرګو به دې ووام ټوټې ټوټې به دې کړم او قیمه به درنه جوړه کړم ته به تبرګې رالي او زه به دې په دې لاس په درنه داسې به دې اوچتوم اوچتوم به دې په لاس په یو لاس دا څه خبره ده که نه که گوره ما سبا اینتی پینتی نوره نکه گوره ایوی ساله گوره ما در تا پو اصولو خبره کولا او تا مکمل دی اصولی نو بار دا خبره والا والا آلا ای فجلات خان خولی راغلی دی او غصه دی خلق خیال کوایی من دیم پان دی خبره و داغو پکی شر تا بیا قیسه لاره یار تا سو یا رو را ما سشار نکا خود در سشار شیرو خیاره یار ملک صاحب ته خپل خبره کې او هغه خپل خبره کې چې دا ډیم جوړ شي خا ملک صاحب زه دا نه دا تاسو کوم چې دی ډیم لا مولانا فضل الرحمن زرداری پیسې ورکي او کنه وې زرداری پیسې ورکي او کنه هغه مردار پیسې یادي اے ګوره خبر تا وقته دا دا چې کم به نور دا غلا پیسې دي دا غلا او زرداری رانه ګوره چې کم نه و سو آر با روپی پتی کلی دی و سو آر با نو داتی دی ڈیم لوالا کنا داتی وی دی ڈیم لوالا کنا ما خبی تی جو مده که گفت ولی دات صدر می کلی خیرات دی چیزی بی تین آلم یارا بس او فضل رحمان خم نور که ویزی چاند ویزی پیسی نور ملک نشوی زکا چی ویسالوی چی دا پیسی باتی توانی کنن لکا ملک خطشوی اے تا مکه دا ملکه دعوه کوله چه زم ملکم و زمانوم جلات خار ملک ده او زم ملکم تا تا گوره و ملکه تا دی گوره و دی سر تا دی گوره و دی خوری تا دی گوره ما تی دی چی که ملکی نه زا سید زا دی منم چی ملکی خدا لام دی چی در تا پکی دا خلق لکی باتی که باتی و دیش تا که نه چی پا گیرد که در تا گوره باچا در تا پا گیب که باتینگر در لگه در او زبا در تا پا گیب که مولی در ولیگم بس بین کی مولے نے ادونا گرانی اے خبر وارا پریدا مدینا پریدا مدینا گورا تو چوس پکو ملا رزی خلق بدل یو آواز کئی ملک باتینگ خاندا مالا دا خاندا باس نرے چیتر آتا و خاندی خلر آتا چنگا کی اور اپنا بانے چنگے صحیح صحیح خبری بے کے او من پا ڈیم پسی باس را غفتے ہو او تا بدماشی وکلا تا نو ڈیم خو صحیح خبر ادا کرنے نو ڈیم خو بزا صحیح دے خود در رضی چیدے او بلگی کم اس کا او بس یارا نو تا ولی پکی را دانگل دا دا بدماشی خبری دے کولی یارا خزا اوس دی ډیم بارا کې خلکو ته وو دا وو چې یاره پی سی ورکې چې چا دا وس سمرم کیږي او دا خو مونږ د پاره دا خبره دی بالکل د کانه کار خدا زما خو ګورونو ډیم جوړیږي ورونو او دا غدا پاره چې کم نه نو خپل وس مطابق خایندات وکي او خبره دا ده چې خان صاحب ګوریا ډر کله یا ډر او هغه بابا خبره بابا ته نه غواړي بالکل او د نواز شریف دا سپورټران چې دای چې وای یار مون پی سی نه ورګو نو دای له مون دا وو چې ګوره دا ډیم نواز شریف او عمران خان ځان نه جوړی دا تاسو له جوړی نو ټول پکې مدد وکړي بالکل دا ټول ملک سے باغ وای چې دا نور پاټو والا پکې وای چې مونږ نه منو پیسی او سوک سوی او سوک سوی نو دا ما دا ډیم خو نو عمران خان د بنیګالا مخې ته نه جوړی چې راغب ته وبس کی یا به دا غ په کار راځي اته خو دې ضرورت نشته دا غو د ټول ملک کې دوی دار شدا سیاسي رنگ ورکي نو دا انسان د حکومت هم پته نه لګی چې را روان حکومت پر چای او دا خو 15 کاله ټیم اخلي
نو په دې کې د سیاست نه وردننه کوي، دا ټول له پاکستان نه پاره دی، د ټولې زمونږ چې څونه صوبې دي د هغې فایده ده پکې. نو سیاست په دې کې نه دغه کوم، ځکه چې د کور په نظر به ورته ګورو نو دا به ټیک کېږي. نو خبره دا ده، زما خو ګورو نو خبره داسې ده کنه چې د سیاست به پکې نه وردننه کوو. دا خو چې کوم دی نو خان صاحب زمونږ د پیدي دپاره لېږي، د بې پیدي نه دی لېږي، او د سیاست خبرې به پکې نه کوو. بالکل صحیح خبره ده. پیسې نشي ورکولی، نه دی ورکوي، خو غلطې خبرې دې نه کوي. او کله پیسې نشي ورکولی نو نه دی ورکوي، خو غلطې خبرې دې نه کوي. بالکل. او دغه خو وایي مولانا فضل الرحمن، وایي وای ما سره پیسې نشته، خو یو دوه بالټي اوبه به پکې وایي زه واچوم. یاره بس هغه له به پکې مونږ ورکړو چې ورسره نشته. او کنه هغه له به مونږ پیسې ورکړو، څه خبره نشته، خو خبرې دې پیسې نه کوي یاره. بالکل، خبرې ډېرې کوي او د پیسې ورسره ښه ډېرې دي، نو د الله بندګانو یو کروڑ فوت به ورکوي کنه. دا بس خوږې خبرې مو کړې، اوس دا خبره بیا تر اخې ته اوړي، او زه یم چې بیا هم دښمني جوړه نه شي، او سلام کلام یو بل ته وکړي، ښه په مینه یو بل ته وخاندي. السلام علیکم ویزار بھائی، بدماشی دے راتا ہو کہ وہ گور و بواد ہے بیا وہی گور بنا دو جلا رو گفتو موتر ہے گور بنا دستا جڑی رو میرا بانی ویزار بھائی، السلام علیکم. آوائے بلک سے نور مرگر رو میسی جنر آلی گی تو کوئی بات انگر بات انگر بات انگر بات انگر بات انگر بات انگر بات زله سار دے او مان کا گران دے من دے پارٹی سڑے دے دے تے من مست وسال جڑی ر دیتا شکریہ دا کوم وسال ډیر خالق دے بلکې من چو ته سوی نو من یو خبر اعلان دین دا ګردا ونی او دا من چا چ پی چ کڑے ونو دا غین پس وسال بای من ډیر زیات صفو نو ملک سے او دا من دا پی ج الحمدللہ بیا غدگی تو رسو او صرف میسج هم ورته کړی ده، مونږ ویډیو یې په خپل پیج کې شیر کړی ده، نو مونږ هغه ډېره شکریا ادا کوو. بس خبره ده چې زه هم ډېر شکر ګزار یم او ډېر شکریا ادا کوم. دا خو په کیسې په ګپ کې ترخه شو نو لګا دا په ګپ کې مطرخه یې ملک صاحب کنه ستاره ترخه ده، ډېر ترخه دي دي کنه. او مسافر دی کنه، نو مسافر او مسافر سړی دی، نو مسافر باندې خو مونږ خپه کیږو کنه. نو مسافر او خیال ساتیا خو مسافر دی، او ورکوټه ماشوم دی، ورکوټه ماشوم دی کنه. دا خو په خطا کې بدماشي خبرې وکي نور بیا خپوی وی وی ملک چې زما ډیر خوخت دی. او قیر کله نه کله به بدماشي تم واو. ها عثمان خان او شیراجی یو یرا کالونه امتیاز وی ما ته کالو کا خو پا کال کی کنزل منزل، او دا خبر بالکل چې چا کول نه ما با کټکړی امتیاز دی خان خان ته کوشش کو. ټول مرګرو ته دا خواست دی چې دا ویډیو شیر کړي، پیج لایک کړي. خبره داسې ده زما خو ګورو نو ویډیو پیج هم لایک کړي او ویډیو هم شیر کړي. بالکل ملک صاحب، او دغه له بجلی بیا لاړه د خیره سره. یاره بس خبره دا ده چې او کم کسانو چې پیج نه دی لایک کړی، هر د ټرای کوم خو هغوی ته کال نه کیږي. سلیم احمد تا تم نه کیږي. ښه ملک صاحب توره تیاره کې کیناستو، یوه اډه والے ته خو تواړو سوی نه. بس خبره داسې ده کنه چې مخکې مې هم دا خبرې کړي دي، او داسې خبرې دي چې ګوره خدای دې زولۍ ته وګوره، او د خپلو بلپونو ته وګورئ چې داسې ډیم بجلی را پرېږدي، نو بس مې را پرېږدي. نو صحیح ده کنه چې را
غری دن مرگری ناست یا غریبانان خکاری نه چه دا سوک تیزه خود دیدی نه نینم لقبی در دیده حل ده یو دو دره پریدی ده پکی آقا خودی تاویگی پیرا و رنگزیب سه پکی پروت ده شوسین ناسته مشتاق هم ناسته څوک پکې ښکاري نه نو ښه ملک صاحب و نو خبره داسې ده چې مخکې مې ورته دا خبره کړې وه چې بیلونه رانه ښه پور اخلي او د بجلۍ درک نه لګي شاها وروره تا ته م کال نه کېږي ګوره ظلم مه کوئ که نه زیتی مه کوئ که نه یاره مړه مکه چې کوي راسه سونه به یې راسره کوي ملک صاحب موږ هم دارین چې اوس څوک یاره نوسته ظلم سره سکی سو ولټیج کم بجلی پنیش مشتاق احمد یار تا تم کال نه کیږي تاسو پیج نه لای کړی محمد مشتاق سلام علیکم ادارا خان ډیر ته مشتاق سلام راوړي گو وعلیکم السلام مشتاق خی ټیک ټاک مرګری د دوی سره په پون خبره کوي ویډیو کال خو نه ملاوی را بجلی راشي لو وعلیکم سلام څنګه روان هي ټیک ټاک اے یار اوس اوس نه نویډم کا شروع کړی دی یار ها ها څنګه یې نور آو آو ناسته بری و سرا امتیاز دی خان به کم زینه یرا پیج تاسو نه لایک کړه زکال تاسو ته کومه خونه کیږي درته دا زمانه سید نوید علی تم کوم خو پیج نه دی لایک کړه نو مزدا بیا ټول مرګری ګلی کی چې پیج هم نه لایک کړه نو څنګه کار وکم و هم چې زیات نه زیات مرګرو ته کار وکم ملک سے تو آیا کنه بس نور بچو یا یار بس چې سده پا زڑای نو آیا نو نور بچو یا یار یخی سنه وی میره بجلی لاړه ملک سے ډیره زیاته ګرمی ده ګری کمنټونه کوي جان شیر دی محمد ایاز دی نوید علی دی نوید علی ورګه کوشش کوم زه تا ته خو پیج دې نه دی لایک کړی کړی کال به درته درشي نه کیږي بھائی نوید علی پیج به لایک کړي ویډیو شیر کړي خو ملکه څه قیصه مې څه وکړه که نه مړه نه وې نو څه قیصه به وکړو یار بس څه ووایه نو نو خبره دا ده چې دا محبوب شاه له شکریا دا که چې ډیر شکر گزار یم چې دونه راغی مونږ سره ګپ شپ ولګو کنه مې نه سه پخپل راغې سجادم وسره نو زه سجاد او چې کوم دې مې نه سه بو محبوب شاله محبوب شاله ز ډیر شکر ادا ملک سے دا لور دیر نه ولاړو ماشاءالله ډیر پغټ مار جن باندې ګټلی خبره ده موږ چې موږ وګټلو خبرې کنه نو بس لا لا هو ګټلې ده کنه تاسو ته ویلي چې دردن تمرا ده خپل وعده پوره کړه را لې موږ دا وی ډیر زیات شکریا ده نو بس موږ چې کوم نه شکر
سنا الله رت سلام رولیگو وعلیکم السلام اماد الله رت سلام وعلیکم سلام وی نبی الله ویری گود ډیر ښه سنا الله سہیل احمد وعلیکم السلام انعام انعام خان وعلیکم مسافر علی پی ٹی آئی وعلیکم السلام ولید بنگش وعلیکم السلام سرتاج ساگر وعلیکم السلام حیات اللہ حیات اللہ وعلیکم السلام گلاب جان خان وعلیکم السلام نواز ارشاد حمید نواب ارشاد حمید وعلیکم السلام قلندر خٹک قلندر خٹک وعلیکم السلام محمد ایاز محمد ایاز وعلیکم السلام وعلیکم السلام شاہ حسین دا اراخان ڈے رینا سعودی تراغلے دے اس پہ واپس سعودی تزیا غمد تا سلام رولی وعلیکم السلام شاہ حسین خانہ خی برابر ٹک ٹاک خیر دے خی اور گا شاہ خالد میں پکیو دی دو شاہد خان نے شاہد خان نے تو سلام ہوئی وعلیکم السلام رو رہا یار بلے پیرا پکی شاہ خالد ڈاکٹر خا پشو ہو وہی دپ کی ماں تو سلام دینے وی دی نو خبر ادا دے چی ڈاکٹر صاحب یار بس وسم سلام تارا ہو لے گی نمون قبول و منظور کو سلام واسطہ او السلام علیکم شاہ خالد خان سنگ خی برابری خیر دے وعلیکم السلام پیر صاحب سنگ خی برابر ٹک ٹاک ایاز خان ایاز خان وعلیکم السلام ارشاد حمید و بلال خان و عباس علی وعلیکم السلام رو را شاتی بیا باسط علی سلام جی بھائی وعلیکم السلام رو را اور ذات خان السلام علیکم وعلیکم السلام اللہ وعلیکم السلام معین خان وعلیکم السلام سیال خان وعلیکم السلام غیر مرگی کالو کنو کال خوز کوما کوشش کوما تاز دکار نیکی پیج نیو فالو رای تاسو ارشاد حنی پیده دا تاتم کال نیکی بایی وعلیکم السلام امال اکسیب وزدق وعلیکم سلام وطوایا چی طول مرگری دن خوشحالی بس دا وعلیکم السلام وطوایا او حمزہ لاٹین نت سلام رولی گو وعلیکم السلام حمزہ لاٹین سنگے اور ٹرانسفارمر آجی دت سلام رولی گو وعلیکم السلام ٹرانسفارمر آجی سیب خیر ٹک ٹاک اور ٹرانسفارمر آجی وی جلات خان وی تخی مزخی و خبر آبر امان حمزہ لاٹینو حمزہ لاٹینو وعلیکم السلام نورا اگر وہی جلات خان سے زمان خبر اشتا نو چنگا خبر دیرا سشتا یا اس وی زمان واسا غنیمی دا دا چی غنیمی دا رو را پتا نلگی نو نو اس پا پاتا پیانیم چی دی با ما سجده چی شی غنیمی نو آقا وی چی یرا دی زمونگ دی پاٹی تا ولی نراولی نو ندر اولم یارانو نستا خو خدا ملک سیب نو ندر اولم یاران وائی محمد شہاب تا تا کال نکی یار پیج لائک کے چی کال تا کی گی بیا کنا ایرا خبورن دا پیج میں لائک ویڈیو میں شیئر کنو بے بدر تا کالو نکی گی یارا شوکت اور اگزائی تا تم کال نکی گی ہم پتن دی خولا را وستا خوز چی کال نکی گی تا سو پیج نے لائک کڑے خواہ ابو قدوسو عبدالقدوس و بزرحق و وعلیکم نجیب و وعلیکم عمران خان وعلیکم السلام دسے کار دے ملک سے چی دے مرگر ہوتا دیو ہے چی دا پیج لائک کی چی کال ہوتا کی گیا پیک میں لائک کی
او ویډیو می شیر کې چې بدر تکال کو کنه یار او کنه دا و چې تاسو نه لای کړي نو کال بدر ته څنګه نو کال بدر ته څنګه وشي تاسو ټول پال ورکی چا چې لای کړي او دې دې ما سونه خیال نه هغه به ودی او دا یوټیوب چینل دی وته یاد نه کوم ملک چې و دا چینل هم سبسکرایب کړئ او دا چینل نوم دی ملک عارف خان او ډیر ښه خو اوس بدل شکار ګرمه را ګیر کړې جوړې خبر او زه خو انده سره پورې بدل ته نه ځي نه دا شکار وو کو کنه چې زه درته وایم ته ته وق کیده خاصه ته د اره خان ډېرې نه خانجي سلام را لېګلې دي او او چرمن صاحب سلام را لېګلې دي او دغه را لېګلې دي د امیر سلام را لېګلې دي د امین بای تام پیج نه لایک کړي ښه او امجد خان دکاندار هم سلام را لېګلې دي ښه د ابوبکر ورور ښه او دغه سلام را لېګلې دي تورنګ مشتاق سلام را لېګلې دي د ریخان ډېرې نه ښه او تورنګ نور چا سلامونه را لېګلې خزر نور ورته ته وې ما وې کال وکا ها کال نه چا محمد ایاز وای ها وای مون خو دی بیخی ار کړی یو یار نه بده ار کونو خبر ادا ده چې تا سلام نه در علی غل یار نو ها خبر و سره وکړه چې دا گیله ختم شي دا گیله ختم شي کنه یار دا وانا وای هالو هالو وعلیکم السلام رورا زه دګې وراته خو کوم ځینه خبره کې زمو مسافر پور دی کده بس خبره دا سي ضروره من ته زه را وخه و د کوم ځینه خبره کې الک آیا دا السلام علیکم هدایت افریدی ته پیج نه لایک کړه یار اے برا وره ټیک ټاک عادل خان تا تم ٹرائی کوم تا پیج نه دے لائک کړي ایرکا آیاز خان ایرکا آیاز خان سلام راولے گا چی ہوئے ما چی آیاز خان وعلیکم سلام علاقہ آیاز تم اسپیشل سلام آئے ہو پاوے میٹرو میں وے اسپیشل سلام آئے خبر ادا دا وی پا آیاز میں ہم دوا سلام آئے ہو پا میٹرو میں اسپیشل دوا سلام آئے ہو او دغا باندے میں سلام آئے چا باندے پا گوند دوبے باندے اے آیاز خا آیاز خانه وی پا غنده دوبای می دوا سلام وایا او هلال خان با نیم سپیشل دوا سلام هلال وی سنگ ده هلال هلال سنگ ده پیدا وی بس کلی ترازه وی وقت دیرو شو آیاز خانه بس کلی ترازه وی تیم هلال تا وایا ده هلال تا وایا هلال تا اولی نوالی راضی ویم راضی یار دا سکار باو که کنا چی چنگمان باو سر آولی یو درې درزنه واو یو درې درزنه مو سچې مان راوړ یو ښه شانتي موبایل بل راو سره راوړ اوس پر ته وی چې आवाज می پخ پخې کیږي
او کنه چې را ته ملاو شي خان ادا بيدا زمون یتراس وره زکه وته دی وی چې موبایل لاله راوړی ماو کنه او نور خو خیر دی ورګری خدي فکر دې څنګه معنا نانا ستاسوی غلیه شوی دی یاره ډیر جګړ مار دی او د غلی بدماش دی دا دا مخکې به راته بدماشي کوله ته به م لکه یا هغه یوه ورځ چې ووالمه ما دا وکټر بدماش دی بیچی راضی او سلور جوڑی ما شو سر آورا اے خبر او آورا چی راضی کنی او سلور جوڑی ما شو سر آورا خطرناک ایو جوڑا منگوڑ سر آورا دا غزینا ایو جوڑا منگوڑ سر آورا صحیح ده سی او چه گره دقا دقا می درتوه چه دقا یر نکه نو آو تم پی مونگ ماته محمد ایوب یار تاسو پیج نه لگه کوشش کو ما چه کار نکه ما تاسو پیج تاک بس خون نکه یار خاخا والا ورکا السلام علیکم اے کس معصوم خونی ما یار سوتے انا سو خبره کہ ما ونه پہ جانتی اے رورا چا معصوم خونی ما یار دادا دوبه کمان میں خواخ دی کنے آرا نو خاما خواب سی بے در زمان آرا اے خون بے اگور کو مزے و در بشو اے خبر وارا بنگ بے خون اگور کا خو دوبه تا باب سی در کنے اینو بسوے میرا بانی نانا آیاز خان میرا لراو لیکنه یارا محمد ام سهیل کی پی سلام رو لیگورتی وعلیکم السلام زمان خوگو رو رسنگ خی برابری دا ممدت رزوی دی ملک سی بو دا پکونچ خبری کی دا ممدت رزوی کم امرانو ارکه داغه نه مساته وی بس دا خدای مسلمانانو گورا آیاز رتا دا موبیل ورکا ایرورا خبری تا وقتی داره که آیاز تا خود دشمن سمیل آکنم بن که داغه سعودی عرب نه تا پون دره که بند سمیل لی وعلیکم سلام رو رسنگی ویڈیو و سر شیر کے پیج لائک کے پیج لائک شینو بیا بزتا استقال کوما خیلی برابری ٹک ٹاک ہے ٹک ٹاک زبستے رونو ڈیرا میرا بانی ڈیرا میرا بانی او میں مستا کا پیشا پیو لگا او ڈیرا میرا بانی ہاں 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 ستا سودا ٹول ڈیرا شکریہ چاچم کم خورے بے پیجی لائک کڑی ویڈے بے شیئر کڑی او خپل دوا غانو کې میات ساته ملک سے مشروع پر یو ګرمي ډېر زړه اسمان دې ته ان شاء الله کې دې شي بیا لا ورا شو دا ټیم والسلام